السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ ټول ملګرو ته سلامونه امید لرم چې خبرې د 24 نومبر نه ټوټل چې کوم تعلیمي ادارې دغه بیا بند شوې او تقریبا سټوډنټان چې کوم ډېر ځک خوشاله دي خوشاله بس باندې دي چې چوټیان شوې خو چون کې دغه حکومت ته دې ته دا پته نشه چې راځي د چوټیانو سره سره به د ماشومان څومره تباشي څومره بغرق شي دا لوی چې کوم دغه په دغه خوشاله عزت ته لوپریانی بو کو بارل کوم چې د ماشومانو ذهن دې زوی مچاره یو ماشوم چې د 2-3 میاشتې کې داخل شوی دی یله لګ لګي په سکول کې ځله لګي درې اسکول بیا بند شو نو چې د جنوري پورې چوټی شو بیا به د مارچ پورې تقریبا بیا چوټیانې سرکاري ګورنمنټ چوټیانې او د دې سره سره بګي استادان هم خب بهتر څه خوشاله دي کمتر استاد بچه ته خبي کمتر کم چې بزل کې لګي احساس لري زمير ژوندۍ او د نور استادان بزګه خوشاله چې بس تنخواه کور ته راځي خبي غمه راشه په دې لګ چوټیانې کې بغم خادیانې کې که د استادان چرته په دې باندې خپه چې د سکولونه بیا بند شو نو زما یقین دی چې یاره دوی بسنه احتجاج کړی د حکومت ته به ویلي چې یاره ګوره دا کوم پارټیانې چې راځي دا کوم جلسې چې کېږي په دې کې کرونا وایرس نشته کرونا وایرس صرف په سکول کې راغی خالص صرف په تعلیمي ادارو کې چې کوم دی کرونا وایرس راغی د حکومت ته زموږ خواست دی چې ګوره تقریبا اوس خیر دا چوټیانې اوس بیا اعلان شوی دی په دې کې څه نه کېږي شفقت محمود صاحب ته مونږ دا وایو چې کم سې کم بیا دې په هر څه باندې کنټرول شي چې یاره دا وایرس دی که څه بالا دا ختم شي خو د دې سره چې کوم دی د وړو مکمل ذهنونه چې کوم دی تباه شو او واړه به ډېر په بل طرف باندې واوړي نو ټول ملګرو ته خواست دی چې یاره داسې یو دوا وکړي چې یاره دا وایرس چې کوم دی الله تعالی په خپل حالات باندې کوم دی کنټرول کړي او دا ختم شي.